está sumindo. حکومت کې څوک عہده داران دي هغه ته موږ وایو چې موږ ته تحفظ راکړي که زمونږ ورور وي زمونږ چې کوم دی دا ملک دی د پخوانه دی مونږ نور دلته څوک څوک راغلي دي چې کوم سرکاري خلک دي وزیران دي هغه چا ته پوس کړي څوک راغلي دي تر اوسه پورې مونږ لا هیڅ حکم نه دی راغلی او نه چا زمونږ ته پوس کړي دي خو مونږ دا هر وته وایو چې زمونږ تحفظ وکړي مونږ به دلته وایو بل ځای لا اسلام آباد لا بم ځو مخکې چې څومره یو زوبه مونږ خپل تحفظ غواړو د پاکستان د حکومت نه دا چې زما نوم رام سنگھ دے دے پیخور سره تعلق دے او زمون دارور د دې نوم پرمجیت سنگھ دا په شبکه د ډیره کې مون حال تک د خپل د غریبانه دکانداری کو بلکې زمون دا ټول نه مونږ چې څومره په دې پیخور خار کې اوسېګو زمون تعلق د قبایلی علاقو سره دی خو چونکه دا حالات د خرابې دوه جنا دا دې شهر د مونږ غلی او د دې ځان بیا د بچو د رزق لپاره د ملک په مختلفو حصو کې تقسیم شوی او روزګار کوو بچو ته رزق ګټو او په دې ملک کې چې کوم دغه حالات روان دي په دې باندې مونږ خصوصا سکھ برادری ته ډېر زیات تکلیف دی ډېر زیات دکھ دی دغه ملک زمونږ دی مونږ په دې کې پاتې کیږو د دې ملک خوشحالي زمونږ خوشحالي ده د دې ملک غم زمونږ غم دی صحیح ده نو تاسو نن احتجاج هم کړی دی او نور لکه ستاسو څه دغه دی احتجاج مقصد دا دی مین مقصد زمونږ د احتجاج دا و چې چونکه دین د هرې قتل کیږي زمونږ دغه محکمې چې کوم د دې ریسپانسیبل خلک دي دا چرته وي او دغه کسان ولې نه گرفتاریږي مونږ په دې باندې به دا احتجاج بیا هم جاري ساتو چې دا موجوده چې کوم دا چا قتل کړی دی کوم د ذمہ دار کسان دي دا ملزمان دي دا فورن گرفتار کړل دي زمان نوم بابا جی امرجیت سنگھ دی دا نن چې کوم زمون رور بای قتل شوی دا زما سکه ورور وو دا غي نوم مستردار پرمجیت سنگھ دا غي عمر تقریبا 15 کاله وو دا په شبکه در ډیری کې د شلو 15 کالو نه دا غي دکان وو نو آغا بیگا چې کوم دی په 3 بجې څخه سانو تر اغلی دی دین دی هاړی د بازار په وټ منس کې واغه چې کوم دی تماشه راوړی دی او دی وشته دی نو په دې احتجاج نن مونږ چې کوم دی پر امن احتجاج کړی دی سی کمیونټی دی طرف نه دی کې مونږ سره مسلمانان ورونم په دې احتجاج کې شریک وو نو دا احتجاج زمونږ د هغه احکام نه دی دا هغه کسان نه دی چې کوم ذمہ داران کسان دي چې دا دغه شانتي کسان راځي او داسې دکان کې بازار کې کسان قتل کیږي نو د دې په کار دي چې مخنیوي وشي مونږ د وزیر اعظم نه د چیف آف آرمی سټاف نه د صدر نه دا اپیل کوم چې زمونږ د دلته تحفظ راکړی شي درې ورځې پروګرام درې نه کړو نو زه مخکې د دې نه زه خلک ته یې هغه به 4-5 بجې واپس کړم